أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. د لسم کلاس میتھمیټکس ایکسرسایز 2.2 کوېسچن نمبر 3 سبجیکټ نمبر 2 دی. یو کوېسچن یې موږ لاره کړی دی، په هغه کې موږ پروف کوو به دا کوېسچن. نو زموږ سره په لیفټ هینډ سایډ کې دی -1 پلس آیوټا سکویر روټ اف 3 هول کی پاور زموږ سره 4 دی انټو -1 ماینس آیوټا سکویر روټ اف 3 ټو د پاور 5 دی، و چې دا زموږ سره برابر دی د 512 اومیګا سکویر. نو راځو سلوشن طرف ته. موږ تی دا لیفټ هینډ سایډ یعنی دا سایډ به تی موږ پیله راواخلو، دا یو سایډ. نو چې دا سایډ تی موږ راواخیستو نو موږ ته پته ده چې -1 پلس آیوټا سکویر روټ اف 3 ډیوایډ بای 2 دا به زموږ سره برابر و د اومیګا. نو چونکې دلته کې خو زموږ سره لاندې 2 نشته نو دا 2 به موږ ختم کو. نو دلته کې به موږ دله کراس ملټیپلیکیشن ورکو، د دې لاندې زموږ سره 1 دی. نو دا 2 اومیګا به شي دا او 1 به دې سره ضرب شي. نو -1 پلس آیوټا سکویر روټ اف 3 دا زموږ سره برابر شو د 2 اومیګا. نو یو به موږ دا ریزلټ پوټ کوو په ډبره ایکویشن کې، او بل دا خو زموږ سره دا پلس والا موږ راواغستو. اوس راځو د ماینس والا ته. موږ سره د ماینس والا برابر و چې -1 ماینس آیوټا سکویر روټ اف 3 ډیوایډ بای 2 دا به زموږ سره برابر و د اومیګا سکویر. نو په ډبره کې خو هم لاندې ډینامینیټر کې 2 نو، دا 2 به موږ څنګه ختمو د دې ځای نه. نو دلته کې به د لاندې زموږ سره 1 دی، دې له موږ کراس ملټیپلیکیشن ورکو، دا 2 به د اومیګا سکویر سره ضرب شي او دا 1 به د دې سره ضرب شي. نو دا 1 چې دې ضرب شي نو -1 ماینس آیوټا سکویر روټ اف 3 دا زموږ سره برابر شو، دا 2 به اومیګا سکویر سره ضرب شي نو 2 اومیګا سکویر. نو یو به دا ریزلټ موږ هم بره پوټ کوو. نو چې دا دوه ریزلټ یې موږ بره په دې ځای کې فوټ کو، دا سی زموږ سره برابر شو د 2 اومیګا دا یو، او دا زموږ سره برابر شو د 2 اومیګا سکویر برابر شو. نو دا چې موږ په دې ځای کې لاندې پوټ 2 اومیګا هول پاور 4 انټو 2 اومیګا سکویر هول پاور 5 شو. نو یو ځل بیا زموږ سره دا هغه a انټو b کمباین سکویر به چې شو، نو موږ ویل چې a سکویر شو او b سکویر شو. دغه شانتي کې موږ وایو چې دا پور د 2 لپاره هم شو پاور او د اومیګا سکویر لپاره هم پاور شو. نو موږ دا په 2 باندې ځانه پاور او په اومیګا باندې ځانه پاور 4 ولګاو. دغه شانتي کې دا 5 د 2 لپاره پاور او هم د اومیګا سکویر د لپاره. نو فانجونی 10 شه زموږ سره. دلته کې زموږ سره دا 2 چې 4 ټایم زموږ سره ضرب شي نو 16 راځي، او اومیګا 4 به موږ کنورټ کو اومیګا سکویر ډاټ اومیګا ته. ولې چې دا زموږ سره واپس ضرب شي په ضرب طاقتونه جمع کیږي، نو 3 او دلته کې یو د 4 د 3 ته ولې راځو ځکه چې زموږ سره اومیګا کیوب هغه د 1 برابر دی. ځکه د 3 ته موږ کوشش کوو چې موږ وایو چې اومیګا کیوب دا زموږ سره برابر دی د 1. نو دلته کې د بل طرف ته زموږ سره 2 چې 5 پیرا ضرب شي 32 تی راځي، او دلته کې زموږ سره دا 10 به موږ کنورټ کو 9 ته، ځکه چې 9 کې زموږ سره اومیګا کیوب 3 تی 9 راځي بیا، او یو اومیګا ته زموږ سره یو پاور زموږ سره پاتې کېږي، نو اومیګا ته موږ سیټ تکړه. نو بیا موږ دا 32 او دا 16 موږ ضرب کړو، دلته کې دا 1 ډاټ اومیګا نو هغه اومیګا راځي، دا زموږ سره د اومیګا کیوب قیمت یو ځل بیا 1 دی، نو 1 پاور 3 بشي دا، او دلته کې زموږ سره اومیګا شي. نو 16 ټایمز 32 زموږ سره 512 راځي، او دا اومیګا او دا زموږ سره 3 پیره ضرب شي نو 1 تی راځي، 1 نه بیا په دې اومیګا ضرب اومیګا تی راځي، نو دا اومیګا او دا اومیګا زموږ سره به ضرب کیږي. نو 512 په خپل ځای راکوز کو اومیګا ډاټ اومیګا نو اومیګا سکویر شو. نو هغه موږ ته ویل چې لکه دا یو سایډ دی بل سایډ دا زموږ سره راغی رائټ هینډ سایډ، د لیفټ هینډ سایډ نه موږ جوړ کو رائټ هینډ سایډ، لہذا لیفټ هینډ سایډ دا برابر شو د رائټ هینډ سایډ.